کندول جیل د سوات په خوبصورت جیلونو کې یو جیل دی د دې دا لوک چې دی دا یو ټو کلر لوک ورکوي سمر سیزن کې هم دا یو ډفرنټ لوک دی او د وینټر سیزن کې تاسو یودی شئ چې د بالکل گرینش وایټ لوک دی او ډېر بهترین دغه دی بند دا جیل چې دی مکمل فری شوی دی السلام علیکم دوستانو زه دا د اقبال ټریول ویلاګر یم او دا زما سره احتشام بای دی نن مونږ چې د کندول جیل ته روان یو او د لدو ویلو په ټریک باندې یو په دې باندې وخت کې کندول لیک راځي او د هغې نه سپین خپل لیک په پسې هم راځي تاسو لیدلی شئ دا ټریک په دې ټریک باندې ځای په ځای باندې دا واوره چې دا پرې شوې ده او څه ځای کې چې دی هسې هم ده خو که چېرې تاسو دلته راځئ نو کوشش کوئ چې له ځان سره یو سټیک رالئ دا ستاسو دپاره یو بهترین سپوټ دی ټریک دپاره تاسو سلیپ کېدی نه شئ او نور احتشام بای چې دی خپل کتونکو ته ته څه ویل غواړي ډېره مننه داود صاحب څنګه چې تاسو ووی مونږ کنټرول جیل ته روان یو او ضروري کوم یو څو هدایت چې دي په دې ورځو باندې نه دلته د یخبند نه ډېر څه وایي تاسو لیدلی شئ په دې ورځو باندې به سټیک او ورسره د شوز دپاره کریمپان دا چې دي دا مست دي ځکه چې د دې نه بغیر تاسو هایکینګ نشئ کولی او جیپان خو دلته به د ګرمۍ په موسم کې دلته راځي خو اوس په دې ورځو باندې یخبند نه په دې ورځو باندې دا جیپان نشي راتلی پور بای پور نو کوشش کوئ چې هایکینګ ته راځئ نو ځان سره کریمپان او سپیکو دا لازمي बस बस میں کنٹرول لیک پر ٹریک باندھ دوں گا وقت اور ملگری لگ شانتی آرام پول باڑی الار کی بلک شانت آرام ہو کو گیا مکل چیز سفر کرتی ہوں کو باقی تبازی ہوتا اس طرح کنٹرول لیک سے اور داخل خوبصورتی بستہ اس میں شیئر کروں لہٰذا پر ویڈیو کے رنگ سے داخلہ پور اسے گئی تاسو بتا ویڈیو چلے ڈیر زیادہ انجوائے کی تاسو یہ دیش ہے رنگ سے بدی گروپ کے مختلف چھ ہائکرز دی پاگی کے احتشام بائی دے احتشام فوٹوگرافی پنمانی آگے پیجم دے تاسو لاټ کولای شئ دغه سي سمي بای دي د هغه یو خوړو ګرافر دي او دغه نیچر سپیریټ په نوم باندې چینل دي نو هغه هم تاسو فالو او لایک کړئ دغه زما سره سره په دې هاي کې نورم ډېر ملګري دي ډاکټران صاحبان دي انجینران دي ډاکټرز دي نو ډېر ښه ګروپ دی او ان شاء الله دا چکر به تاسو ډېر زیات انجوای کړئ بل زما په یوټیوب باندې چینل دی او د بار ټریول ویلاګر پر ټوریزم باندې ما ډیر کار کړی دی
او ډیر ډاکومنټریز دی د سپین خول لیک کندول لیک دا سمر سیزن کې مونږ هم دلته راغلی یو او دا ټریک چې کوم دی دا چونکه اصل کې د جیپ ټریک دی خو زه په ځوان تاسو ودی چې هلته واوره پیس شو نو مونږ جیپ چې دی په دې باندې راتلل چې مشکل وو نو مونږ جیپ هلته ودرو او د هغې نه پسې مونږ هایکنګ سټارټ کړو تقریبا زمونږ نیمه ګھنٹه وشوه چې هایکنګ کوو خو دا ملګري چې دا ډیر زیات دا ځای خوښ شو دا مختلف نظارې فوټوګرافي ویډیوګرافي پکې کوي او انجوائے کوي نیکې زمونږ سره چې نعیم بھائی دی نعیم بھائی هم یو ښه ټیکټاکر دی او د هغه هم خپل پیج دی تاسو چې د هغه هم فالو کولی شئ نو انشاءالله دا چکر چې دا ستاسو به ډېر خوښ شي زمونږ سره ډرون فوټیجز به مونږ اخلو په دې ویزټ کې نو په هغې کې د کنډول لیک او کفلاره باندې ابشار راځي سپین خول ابشار به راځي خو زمونږ د ملګرو پرایورټي دا ده چې اول به مونږ کنډول لیک ته ځو او د کنډول لیک نه په واپسۍ کې به مونږ سپین خول لیک ته چې هغه په 20-25 منټ هایکنګ باندې هغې ته بیا هم ځو تاسو سره به مونږ د هغې بیوټي شیر کوو زمونږ سره په دې ویډیو کې تر اخره پورې اوسېږي نو ځو دوستانو دا وخت مونږ د سپین خول جیل او د کنډول جیل په جنکشن پوینټ باندې دا اوبه د سپین خول جیل نه راځي تاسو د اوبو د آواز اورئ او که تاسو چې په جیپ کې راځئ نو دا خو بهتره دا ده چې تاسو مخکې کنډول جیل ته لاړ شئ سیده دا ټریک فالو کړئ او که نه که تاسو ګروپ کې او هایکنګ ټریکنګ چې شوقان یې نو بیا خو تاسو په دې جنکشن پوینټ باندې دا ډیسایډ کولی شئ چې آیا تاسو سپین خول جیل ته تلو غواړئ او که تاسو کنډول جیل ته مخکې تلو غواړئ زمونږ د ګروپ ملګري خو دا وایي چې مخکې به مونږ ٹریک کنٹرول جی تا زو نو زے دوستانو زے چې په دې ٹریک باندې مخ کې زو او تاسو سره کنٹرول جیل تم غزو نو فاست په موږ تاسو ته کنٹرول جیل خو او بیا په واپسې کې ټایم ته ګورو کله موږ سره ټایم وو چې موږ په دې روان یو نو بیا بس سپین خول جیل ته لاړ شو تاسو سره بس سپین خول جیل نه خوبصورتي هم شیر کوم او واسطه دې ٹریک باندې تاسو نه زے په ځای باندې دا واوري دا ساده کوډ دې او ډیر بهترین یو پیدا الله د خوب مزار شم چې دومره بهترین یو کې د کائنات لور کړی دی هایکینګ وکړو او کنډول جیل ته ورسېږو کنډول جیل د خوبصورت نظارې تاسو لیدلی شئ کنډول جیل د سوات په خوبصورت جیلونو کې یو جیل دی د دې تعلق چې دی دا یو ټو کلرز لوک ورکوي سیزن کې هم دا چې یو ډفرنټ لوک وي او د ونټر سیزن کې تاسو لیدلی شئ چې د بالکل ګرینش وایټ لوک دی او ډېر بهترین دغه دی بل دا جیل چې دی مکمل فریش شوی دی دلته چې تاسو راشئ نو احتیاط پکوئ چې په دې جیل کې د واورې مکمل فریش پدې کې احتیاط کوئ د خپل ځکه چې تاوېدو خطر ده پکې او سیویر انجری ته هم راتلی شي زه په خپله پدې کې هم تاو شوم بیا هم ویډیوګرافي مو وکړه او یو انجری اته راغله او که څه ستاسو سره ماشومان یا واړی نو کوشش کوئ چې ډېر احتیاط کوئ